بسم الله الرحمن الرحیم. موږ به نن دې لیکچر کې د ایکسرسایز 4.6 کوېسچن نمبر 2 سٹارټ کوو. صحیح ده؟ نو پهله کوېسچن لیکو بیا سلیوشن طرف ته راځو. کوېسچن نمبر 2 کې پارت 1 کوو. مونږه لیرا کړی دي 2p پلس 1/2p او 4p square plus 1/4p square plus 1 د دې پروډکټ چې دی دا معلومول. ټیک شو؟ ها مونږ سره فارمولا چونکه پلس دی نو پلس والا فارمولا مونږ سره فارمولا څه ده چې a کیوب پلس b کیوب دا به مونږ سره برابري د a پلس b. ټیک شو؟ او بیا دا a سکویر پلس b نو b سکویر چونکه دلته پلس دی نو دلته ماینس وي. ښه a او b په دې فارمیټ کې دا مونږ سره د a کیوب او د b کیوب برابري. نو دا سایډ چې دی دا مونږ له دا سایډ راکړی دا به دې خوا برابر د a کیوب b کیوب وي. نو دې کې به د a ویلیو وګورو د b د هغې به سمپل کیوب والو. ټیک شو؟ ټیک شو؟ ها نو دا چې دی دا اوس د دې طرف ته لیکم ترتیب کې a پلس b او a سکویر پلس b سکویر ماینس ab ایکول ټو a کیوب پلس b کیوب دا دې برابري. ټیک شو؟ دا ما اوس دې سایډ ته ولیکو دا چې دی دا سایډ دی. ټیک شو؟ ایکول ټو اخوا به سي a کیوب b کیوب نو دې کې مونږ a او b ګورو. صحیح ده؟ دا پیله چې دی دا مونږ سره a دی، دا دویم چې دی 1/2p دا مونږ سره b دی. ټیک شو؟ او فارمولا دا وګوره چې دا a پلس b شو نو دا a پلس b دی نو دا a پلس b شو. اوس دا ګورو چې دا دی آیا a سکویر پلس b سکویر ماینس ab دی نو دا مونږ رالو دی فارمیټ ته برابرو. ټیک شو؟ ها نو کوېسچن به راوالو مونږ سره 2p پلس 1/2p دا شو. ها 4p سکویر دی نو دا مونږ سره د څه برابري د 2p سکویر د دې برابري 2 2 زر 4 راشي او p سکویر شي. ها بل مونږ سره څه دی 1 دی. ټیک شو؟ دا 1 سکویر علم b سکویر دی دلته لګي او زه د a نه بعد لګوم دا 1 سکویر شو. بیا د هغې نه بعد دی شو پلس ها دا چې دی دا ماینس 1 دی. ها دا ماینس 1 دی. ټیک شو؟ دا به دلته کې کټ کو دا دلته کې نه لګو. ټیک شو؟ دا سټیپ کټ کو دا سټیپ کټ کو. ټیک شو؟ بیا سٹارټ کو 2p شو پلس 1/2p دا مې په خپل ځای لګاو. صحیح ده؟ اوس دا 4p سکویر دی دا ما ولیکو د 2p هول سکویر چونکه a پلس b ده نو او دلته a سکویر نو دا 2p نو a سکویر شو 2 4 شو دا p سکویر هم دغه ته راځي. ټیک شو؟ ها بیا پلس b سکویر نو b 1/2p ده که نه ګوره 1/2p سکویر b سکویر دا وګوره 1/2p نه څه راځي 1/4p سکویر ته راځي. صحیح ده چې دا سکویر په دې والي نو دا ته راځي. بیا دلته کې c ماینس ab وي. ټیک شو؟ نو a مونږ سره څه ده 2p b څه ده 1/2p. نو تاسو ګورئ دا 2p او 2p کینسل شي که نه دا ab ده. ټیک شو؟ دا 2p 2p کینسل کېږي ماینس 1 راځي که نه همدغه ماینس 1 ته راوځي. صحیح ده؟ نو دا مونږ اوس چې دی دې ترتیب ته راوستی دی. ګوره a پلس b a پلس b بیا a سکویر نو ګوره 2p سکویر شو. بیا b سکویر نو پلس 1/2p هول سکویر شو. بیا ماینس ab وي نو a مونږ سره دا ده او b دا ده. نو ګوره دا چې دا کټ شي نو دې نه ماینس 1 دا راځي او دې نه وګوره 1/4p سکویر او دې نه دغه ته راځي. نو فارمولې ته فارمیټ ته سټینډرډ ته جوړ کو. اوس به چې کوم دی نو دا مونږ سره دی خو بیا را څه برابري د 2p
whole cube او پلس د 1/2p whole cube. نو دین راشي 4 4 8 p cube او دین 1/8p cube دا دین راشي. نو دا کوېسچن دلته کې سالو شو. دقه شانتې دا کوېسچن هم دی، دا هم دی، صحیح ده، او دا هم دی. ټیک شو، دا A ده او 1/5p دا پکې B ده. دا لاست کوېسچن نه پکې وکړو. لاست پارت چې کوم دی 5 نمبر به سوري 4 نمبر به دی کوو. مونږ سره یې راکړي دي 5p plus 1/5p او دا دی 25p square plus 1/25p square او minus 1. صحیح شو. دا شو a plus b، دا a square شو plus b square شو، دا minus ab دی. ټیک شو. فارمولا کومه یو دا مونږ سره؟ فارمولا مونږ سره دا a plus b او بیا a square plus b square minus ab. دا فارمولا ده. دا برابري د a cube minus plus b cube د دې برابري. نو ګوره دا شو دا a plus b، دا a plus b، دا a square، دا a square دی، 25p square دا a square دی، plus b square دی، دا 1/25p square دا b square دی، minus ab دی، دا minus 1 چې دی دا minus ab دی. دا به اوس مونږ دې سټنډرډ فارم ته جوړ کړو. صحیح ده. ها دا زه راخلم، دا مونږ شو، دا به مونږ سره شي 5p plus 1/5p. دا a plus b ده. a پکې څه ده 5p او b پکې څه ده 1/5p. ها اوس دا چې دی نو ګوره دا a square یې کنه، دلته a square دا a square دی، نو a سره مونږ سره 5p ده. دا شو 5p او whole square، دا a square شو. a plus b دا a square شو. د دې نه اوس وګورو مقه 25p square راځي، 5/25 راځي او p square دا ته راوي plus b square نو b مونږ سره 1/5p ده. نو تاسو څه ګورئ چې د b square نه دا جوړیږي 1/، وګوره 25 پر راشي او p square بشي، همدقه ته نه جوړیږي. نو دا څه ده مونږ سره b square ده. ها b ویلیو 1/5p ده. بیا minus ab وي. ټیک شو. نو minus ab نو a مونږ سره څه ده 5p او b څه ده 1/5p. دا اوس وګورئ دا او دا کټ کېږي که نه، دې نه دا -1 جوړېږي که نه. دا شو، دا مونږ سره شو a plus b، a square plus b square minus a او b. ټیک شو. a دې کې 5p ده او b پکې 1/5p ده. ټیک شو. دا مونږ سره دی خوا د فارمولې حساب سره اوس دا سټنډرډ فارم ته دې ته دا جوړ شو. دا برابر د a کیوب پلس b کیوب وي. ټیک شو. نو بس a خو مونږ ته پته چې دا ده او b دا ده، نو بس a کیوب b کیوب برابر وي. نو دا به مونږ سره برابر شي د څه 5p کیوب او پلس 1/5p کیوب. ټیک شو. د a کیوب b کیوب برابر دا a کیوب شو پلس b کیوب شو چې دا هغه سیټ ته دی برابري. دې نه مونږ سره انسر راووتی دو 125p کیوب پلس دې نه 125p کیوب. دا انسر ته نه راووتی دو. ټیک شو. دا کوېسچن دلته کې سوال شو.